چدا فرهاد مېرمنه روختون کې ماشوم نړۍ ته راوړي قماندان صاحب موږ هم باید ورته ډالۍ واخلو البته زر کوی هر څوک شړله زړه نه هر څه وباسي وردی کې زر کوی مالګرو ډاکټره خپل پلار غونډې دی وي داسې هوښیار او چالاکه ځوان ها واخله خدای دې د هېواد خدمتګار وګرځوي مبارک دې شه آفرین زمریا خدای دې ډیر عمر ورکړي عمر او ابا اصل نه ډیره پیسې راټولې شوې او الله چې په دې پیسو آسمان اخیستل کېږي واو ډاکټر جیب ته دې لاس وړاندې کا ګوره ډالګې مشر ملګری آسمان حالات خو سازه خوندې نه دی اوس خو ځانګړې لامولونه لرم یوه لویه کورنۍ لرم غټ خېټې کسان ما سره ژوند کوي زه له هغوی نه ساتنه کوم ما ته بیا ستونزې پیدا کېږي مه تنګوه ګاننو په لومړي عملیاتو کې به شل خلتې سیرومونه یا واضح په تاول یکده ومبوړ شوې داسې مه وایه ملګریا ګوره تا تر اوسه شل خلتې سیرومونه یو ځای کې لیدلې دي اته پوهېږې هغه څومره وزن لري یوه لویه خلته یې زر میلي لیتره ده شل خلتې یو ځای شي وزن یې بیخي ډېرېږي زرکوه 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 اسامه ده ورکوم یې اسامه ته سم وکړه اها اسامه ده دا واخله اباسې دی مورې مورې دا څه کوې بیا زما ټوله تنخواه لاړه ګوره ډلګی مشر ملګریا ته زما له پیسو سره څه کار لرې ډاکټره زرکوه فرهاد راواله اسامه ده مشر شاهینه اصلا چیرته ده نه پوهېږم قمندان صاحب دې ځایونو کې نشته زمریا ته اوس ولې دومره خوشحاله یې ګوره زه دوه ماشومان لرم ترې نه په تنګ راغلی یم که غواړې چې یوې تا ته درکوم که څنګه مهرباني وکړه زمریا دا لږ څه په ډېر ومنه او خدای دې نیک او مبارک کړي خدای دې تل له تاسې نه راضي شي قمندان صاحب خدای دې له تا نه هم راضي شي علی امر وکړئ قمندان صاحب ته هم له فرهاد سره یو ځای لاړ شه پام کوئ چې بې ځایه ونه ګرځئ نظر په استخباراتي راپورونو سره پوهېږو چې د ترهګرو لومړۍ موخه سنګوریان دي روغتون ته په ملکي جامو کې لاړ شئ او ډېر پام کوئ سمه ده امر پر ځای کې قمندان صاحب هله زر کوئ منډه کوئ زر کوئ زر کوئ خدای فرهاد فرهاد رو را آقا فرهاد رو را ده میرمن حالت سنگه ده خدای شکر ده خدا خوری مو گروخ تون ترازو کم سو تارتیاشتا فرهادا جوان دیوزه ده خدای شکر کم سو تارتیانشتا
علي گرانا زرکا و نوخت کیگی آغا فرهادا پلار میرا تا تیلیفون وکا نیا میڈیرا ناروغا دا سامادا سامادا تان دیخنا مکاوا تا دیخپل نیا تا وارشا شفا دیوی جوانده اوسی زی آوازی زم سامادا خو قماندان تان دیخنا مکاوا آغا نخبریگی زلالم شفا دیوی جوانده اوسی دا چیرتا دا داروموشا اسلامو نه دلی دلی نه نمی دلی دلی بازار تا لارا شاهی نه دیتا و گورا هاگا والی آوازی بازار تا لارا پا هر حال داروموشا فرهادا زی او زمل گریا سامد علی چیرته دی؟ نیای ناروغه شوی دی هغې څنګ ته لاړه څه وایې صبر وکړه ملګري یوازې م تمه کیدو ته وخت نه لرم دا څه چې ده نو سمه ده ته لاړ شه فرهاده او خدایا ډېر شکر خدایا ډېر شکر چې مخکې له تلومې ته ګیر کړې کیدای شي روغتون ته رانه شم دا مې ماشوم ته اخیستی ځان دې ډېر په زحمت کې اصلې څومره ښه ښکاري له ماشومانو سره ډېره مینه لري ته له دې مینې نه تېر شه شاهینه یو ځل دلته راشه نور شیان هم ورته اخلم ډېره مننه اصلې په هر حال زه اوس ځم لاړ شه خدای دې نیک او مبارکي خدای دې له تاسې نه راضي شي له تا نه هم اصلې بل ځل ته داسې په یو نفرم کې بازار ته لاړه نه شي تا ته څه شاهینه ته مې مورې او که پلار مې که خاوند مې ته ولې له ما سره کار لرې ته نه پوهېږې خاینان موږ پسې دي د دې لپاره درته وایم یعنې د دې لپاره پوه شوم اصلې سمده ته غلط فکر کوې ما غوښتل چې هغه درته وایم سمده زه مجبوره وم چې جالۍ مې اخیستې وای ښکاره ده چې د واده او د ماشوم درلودلو او د کورنۍ په اړه نه پوهېږې که یو ځل پوه شي اصلې که واده دې کړی وای د ماشوم څښتنه نه کېدې د همدې لپاره وتښتېدم ترورې ستړې مې شي ښهژوندی اوسې دا سنګور خو یوازې دی زر نظر قمندانې ته خبر ورکوو قیمت څومره دی؟ اصلي دی نظر قمندانې ځواب راکړه زه یم سیفو څه خبر ده سیفو؟ ولسوالۍ کې یو سنګور په یوازې ځان سره ملکي جامو کې ګرځي تاسو ډاډه یې چې هغه یوازې دی؟ ډاډه یو نظر قمندانې له قرارګاه نه مو تر اوسه تعقیب کړی دی ښه ده دا څه چې ده نو له هغه سره به یوه لوبه وکړو سیفو شرفا رزیلا خوشکای ما ورورا شرم نده که بده سر که درختون مخی جان کبای ها تو چوکه ها گرانا زویا
منډه کوي ودرېګا زاسکاری هم یه اصل پینزه دش نمبر قمدانی دیپو نیم اگوی تا خبر ورکی قماندان صاحب دلتا یه اسکار پا چاره وواه ده اصل پینزه دش نمبر قمدانی اسکار دای بخدای اسپارم زایا خدای دست اسره لطفا نداکو لری اشهد الله اله الا الله و اشهد ان محمد گرانا زویا اما جارا زویا لار دیو سرزی اما جارا گرانا زویا گرانا قربان دشم لارا خوشکی لارا خوشکی لارا خوشکی شرفانو تاسی ختم شوی ز تاسی هم داسی چرتا پریدم اخوی نگدیم برا پریگ دیم دیخو بیخی دیشو سوکو مورو دل دا گیر پاتی شو دبریت لاندی ونی ولو سکو شانتا تکتو زرکوی من داکی سامرا مالتے لارشا ودرگا دروازه خلاص کا سامرا دادا خلاص ہو میں دروازه خلاص کا پلیسے میں کیا آرام کی نہیں تو خبر ادا حرکت ہو کا زرکا حرکت ہو کا کنے نو بده سر دے ولم تاسو څنګه خبرې وکړې څه خبرې وکړې چې دا ما وها حرکت وکړه کنه نو بده سر دی ولم خلیشه فام کاوه چې ونه درې دې پوښوې Thank you.
د مړو کوټې ته ویوړه وارزه مونږ دی چاړي کومندان صاحب غزلار نشم نشم کولای حالات نشم زغملای د خپل شاهد میرمنه ګورو ډاکټر مهرباني وکړئ چاړي لا زما ګرانه زویا فرهاد راغی ډاکټر سردار ورورا ګرانه زویا ان شاء الله چې د هیواد او ملت خدمتګار بشي فرهاد چیرته دی ورورا لکه چې کار ورته پیدا شو سردار ورورا لکه چې هغه خپل عمر خپل زوی ته وبخښه خورې په دې فانی نړۍ کې شهادت د هر چا په نصیب کې نه کیږي زما په زوی نوم نه دی ایښی وروره نوم به یې فرهاد وي د خپل پلار غوندې دې وي انشاءالله چې د هغه ځای نیسي دا د فرهاد ماشوم ته دا هم تا ته ګولګای او ساسې راګاوري دا مرکه یوه د فرحت قاتلانو د تښتېدلو په وخت کې د زده کوونکو نه ډک یو موټر برمته نیولی دی د صنایعو په پخوانۍ سیمه کې ګیر پاتې دي څه ته چې اړتیا وي هغه وکړه هر ډول صلاحیت ستا لاس کې دی امرم پر ځای کې قومندان صاحب څه ته چې اړتیا وي هغه به وشي قاتلان یې همداسې پرېنه دي وروره نه یې پرېږدو خورې په ما باور وکړه ما باور وکړه چې نه یې پرېږدو زر کاوه غلی شای ماشومانو ته زیان مرسوی برمته شوي کسان خوشکۍ تسلیم شئ ته غلی شه او مرا تاسې ټول هم دود شاته وګرځئ املارنګه ماته تل راولېږئ که نه نو ښځې او ماشومانو ته نه ګورم ټول مخې نه وژنم حالات څنګه دی امر صاحب دا کار سخت دی په موټر کې د شلنه ډېر زده کوونکي دي ښوونکي او د ځینو زده کوونکو میندې هم دي بې شرفانو میرمنې او ماشومانې برمته کړي دي هغوی تل همداسې کوي
په هر حال اوس مسله دا ده چې څنګه یې مخه ونیسو. ډزو کې د موټر ټانکۍ سورۍ شوه، تر دې ځای پورې راغلل، وروسته بیا دلته ودرېدل. ګوره امره، تیل راولېږه، پولیسان هم شاته کا، کنه نو د دې ماشومانو میندې او پلرونو ته به ته وایې چې دوی ټول څنګه او ستا له امله وژل شول. شاهینه، زر کوه جلیله، سنگریان راغلل مرو بلی دلی وی کنه، مرو ته خبر ورکو. څوک را روان دی؟ وبای وولو سارتیریا خپل ځای نخکارا کو، زمون کار داده چې هغوی ته خبر ورکو. بی شرفانو، خپل ځان نخکارا کوي، تاسو یو ځل خپل ځان نخکارا کوي، زر کوی. مرو، کومه خبره ده؟ سنگریان راغلی دی مون کلا بند کوي. ګوره رازیلا مره، ستا ستونزه دا ده چې دا ماشومان ووژل شي. همدا اوس تیل غواړم، هغه رازیل سنگوریان دی همدا اوس له دې ځایه ورک شي. زما په خبره پوه شوی؟ دا بې شرفان له کوم ځای نه پوه شول چې موږ راغلي یو؟ قمندان صاحب، کیدای شي چې موږ یې لیدلي اوسو. ګولګیو، حالت څنګه دی زمریا؟ ځواب منفي دی، مخصمانه ښکاري. زر کوه جلیلا، څو مو مخه سمې نه ویلې، دلې حرکت نشو کولای. یو ولاره رښتا چې هغه ترې نشي خبرېدلای. موټر د دیوال مخ کې ولاړ دی، یو ډله دیوال سوری کوي، د شاله خانه ورننه نه کیږي. مورو، پولیسان د موټر شاته دي، هڅه کوي چې د فابریکې د لارې موټر ته راشي. رادي شي، څوک چې سرزوري کوي هغه خپله سزا ګوري. لاندې ښکته شه، ګوره مره، ته غواړې چې لوبه وکړې؟ ها، ما درته نه ویلي چې موټر ته دې څوک نه رانږدې کېږي؟ څنګه خبر شول؟ هغه پولیسان دې شاته وګرځوه، که نورو برمته شوي کسان وژنم. خیر دی، خبره یې ومنئ، دوی موږ وژني. واکشای، څوک چې موټر ته نږدې کېږي شاته وګرځئ، همدا اوس شاته وګرځئ. زر کوه، ته څوک یې؟ د لومړي بریتمن خبره ومنئ، زر له هغه ځای نه ووځئ. زر کوه، شاته ګرځو. پولیسان شاته لاړل. مورو شاده، واکشای، شاته ګرځو. زر کوه، رمضان کانو داسه دا زما خبره بدل واسه بنلی و امره رازیلانو هاگوی بگونا دی بگونا خون که دلتا راشا دلتا مکوی دلتا راشا چه غیبه وحی مخوزه گا مخوزه گا زرشاتا و گرزه یو تیل راو لگه کننو هر لاز دقی و رسد دو دو کسان واشنام تاسو پوش بای آقا چه لنده پراته ده هاگوی رخلو لیوانه یا ای سوک دیم رانک دی نشی درو ساله یا موتر برم تشوی کسان را سرشتا اوستو تیل راو لگه زر کوی لگ وقت راکا
تیل در لیگو بینزه دقیقه کنه دو دوانور کسان واشنم با هیگو مورو زرکوی اغا ختم کهی اغا زین ایلاندی و غرزوی لارشه اغا مردار که داماده پرتل دینا چه جیلو تا راولو بلا چارا نشتا راولوی امر ساید دستانای پخانه استیمه تا تیل راوله گئی ده فرهاد قاتلان ده هغه دلور او ده مور قاتلان هم داسه پریک دو قماندان صاحب مرشا اصا فکر کمی اصا کهو ده زناور هم دلتا پریدو ده زناور خپل کار کمی که باوایو چمونگی ده موتر نولی دلو خو هغا پولیسانی سنگا ولی دل چه ده فابریکی لاره موتر تا دنان نکی دل ده بانده نارا پوراخلی قماندان صاحب هم داسه ده جلی ده شاهینه امر وکا قماندان صاحب سیما که نور پیدا داران همشه هاگوی پیدا کسا ما ده پسترگو قماندان صاحب انا خانوش دونگیا شاهینه خدا هیت مرسته و که بی شرفه قماندان صاحب که دیشی پیره دارن دلتا کم چیر تاوی ریشتی آوائی زما ریا شاهینه تخپل زایکی پادشا زما سابیخی خراب شول بیشرفانو کم کسان روانده قماندان صاحب دازه پاک شو لبان ده کسانو سر اڑیکا پریشوا دست زای باید پیدا کو چه ده حقل لاری موتر تا دنه نشو قماندان صاحب ده موتر سر که هوا کشونه دی کلاش تیل راغ لاله فکرونه بلی خواتا کیگی عواملی ده مرشا مورو تیل کلا را رسیگی را رسیگی مجبور ده چی رای اوڑی کننو در طول یاو یاو واشنم زرکوی تیل راوڑای کننو دا خون کی وشل کی گی رو را حقا خون کی وشنی راوڑی تیل در تا راوڑی پام کواچ کم لیوان توبا نکه
داسې مخکې شه، آرام اوسه. عبدالله، رمضان، زر کوئ، بیړه وکئ، تیل راوړئ. تسلیم شا جلی خوشکا مرا نک دیکھے گا کنو نو تجلی وانسو مرا نک دیکھے گا مرا نک دیکھے گا خوشکا جلیلا صابر وکا جلیلا صابر وکا کماندان صاحب دی پار حد لپارا دا دوڑا زن اور حمولم نا جلیلا اما شاده از ناور هستنم وقتا مرشوه ای ده کرده پرا تلا مکمه کول و جلول ده ده حق ده ندرلده تصفای ها؟ ده رزیل زموگ یو ملگره شهید که یو موشتر ما شمانه برم تنی بلی ول یو لور او موری و وجل ده ده سازمان یو بیشرف او رزیل قاتل و تاسه چلور کسان وی که ولی مشو چی ده روغ را مرد جوان ده نیوله وی ده با گفته جه حقا وشنی تاسه هم قتلان یی پدر پوهیگی چستا ده خلی نسه اوزی ها؟ گورا میرمنه مونگ پا هیگوش سو کو مونگ پرا تلا محکمه کولو نا چوگ نواجنو ده دازه کابله ده کولو لپارا نور سنو ده زنه ده فالا پارا مونگ تا قانون حق را کرده چو داز بکو حسینم زمونگ در دیر ده زر کابا زکار ده وکا زم خوراسان ورس پانی ده زم چستا سه ده جنایت پارا را پرولی کم جورنالیست ها دن دادی سازمان پا خواه با ده خبر نای مال میده چه هم دستی او سوک ده گارا مرشا حقا نام تو جورنالیست ها ده اصول بین حقا با ده سی متر طولو تکره جورنالیست ها ده سازمان هم تره ملاتر کوی شاهینه
خدای ته مرسته وکړه. زلتا سره ډیره مینه لرم خو نه پوهیږم چې ولې له مانه وتښتیدلې، ولې دې له ما سره واده ونه کړ، ولې دې له ما سره داسې وکړل. اصلي اصلي ودرېږه. خوب مي وليده، خود رښتيا غو نه ښکارېده. خدایا اصلي ما سره واده کول نه غواړي، خو درد ویني. دا هلک ولې داسې کوي؟ دا د څه شي هڅه کوي؟ دا نو مشه مشه، خو اوس به ما د خولې خوند لږ خراب شي. یعنې هغه ژورنالیسته ښځه نه وه، هغې موږ قاتلان اعلان کړي یو. اوس ټول خلک فکر کوي چې د سنګوریانو ډله قاتلان دي. چاچ فرهاد شهید که چاچ خالق برامتنی ولی ولده هاگوی پل حس نشته. دا خزا گوه که اون که ده والله چی ما خود هسته وین ملگریه. اما شا دا خزا مونگ تا کار پیدا کوی، اوس مونگ نوشو که ولی چی هر زایی که بازار دول سره تاگو را تاگو کوی. ها لگ غلشا تا هم خبره دیره اگده کلا، سوک چی ملاماتوی حق اخبره سزا گوری. قماندان سای جنرال صاحب تاسو ته غږ کوي. جلیلا د دې خبر لپاره مونږ غواړي زر کبه. مونږ مو غوښتي یو قمندان صاحب. ورځپاڼه مو ولوستله؟ هو ومو ولوستله قمندان صاحب. ژورنالیسته دا کار همدلته نه پرېږدي. د دې لپاره چې سنګوریان جنایتي شبکه اعلان کړي، د خلکو د لاسلیک راټولولو کار یې پیل کړی. دا ژورنالیسته له سازمان سره اړیکې لري قمندان صاحب. دوی ډېر ګواښونکي کیدلی شي، د یوې خوا راپورونه خپروي، له بلې خوا چې هر ډول حالت راشي خبرې هم نه اخلي. په زوره له خلکو نه لاسلیکونه اخلي قمندان صاحب. که له خلکو نه ډېر لاسلیکونه راټول کړي، څارنوالی به د سنګوریانو په اړه دعوه پیل کړي. ورپسې تر اوسه چې مونږ د سرحد نه دې خواته د سرحد نه خواته کوم عملیات کړي، ټول به په اوبو کې لاهو شي. کیدای شي چې سنګوریان محکوم شي. دا کار ډېر جدي دی. د سنګوریانو پایله ګرځېدلی شي. مونږ باید د جنایت مخه ونیسو. مونږ ټول باید لاسلیک وکړو. تاسې هم لاسلیک وکړئ، زر کوئ. مونږ دلته څه کوو؟ دلته څه خبره ده؟ راځه خورې مهرباني وکړه. مونږ مو ولې دلته راوستلو؟ خبرې مه کوه، یو لاسلیک وکړه او لاړ شه. ګورې د سنګوریانو زما زوی له غره نه وژغوره. لاسلیک وکړه کاکا، ډېرې خبرې مه کوه. د پاسه خدای دی، هغوی ګناه نه لري. ستا ژبه ډېره اوږده ده. که نه غواړې چې زوی دې بیا غره ته بوزم، نو زر لاسلیک وکړه. د سنګریانو په نوم ډلې چې اوس د جنایتي شبکې په نوم یاده شوې، یو ترهګر یې د نیولو په وخت کې وژلی دی چې خلکو د دې کار په مقابل کې جدي عکس العمل ښودلی دی. د دې موضوع د تایید په اړه خلکو د لاسلیک راټولولو کار پیل کړی دی. یوه شپه یې زموږ په کور برید وکړه، مونږ یې ووهلو، ځانو په سختۍ سره وژغوره. لور مې د کور نه واخیستله، بوی تلله. یو کال کېږي چې ترې خبر نه لرم. خیر دی، یو څه وکړئ. خاله وژنې بیا د مال لرونکې سیمه کې خخفي. از ما ورور یې هم ووژه. هېڅ ګناه یې نه درلوده. شپونو قمندان صاحب دا څه روان دي؟
دازل بلده و لوبه کوي چې موږ پرې نه پوهېږو یا ګوره ډلګی مشره ملګریه ما خو درته وویل که نه هغه ښځه موږ د مصیبت وګرځېده مصیبت بس دی هغه بند کوي اما شرا زه درته یو څه وایم یعنې موږ له دې تورونو نه په سختۍ سره ژغورل کېږو دې ته وګورم په ښکاره ډول یې زموږ ملګری د سړک منځ کې شهید که څوک یې په اړه څه نه وایي موږ چې د هغه قاتل وواژه موږ قاتلان شو تر څو چې د سنګوریانو ډله له منځه نه وي تللې او موږ نه یو محکمه شوي دا کار دوام لري دا رزیله ژورنالیسته یو ځل زما لاسته راشي گونا باورو کچه دا کار دیر اوی ها دادا راغلا دا ملنده وحل دی پر احتیاج چه دا لکه بیریانو گونده دا اسمو یاد اکڑا سن بلاسا ورسی دی ها دیتا او گورا وقتا ورسی دا تورانا دا میرمان دلتا سکوی خماندان سبا مرو کچه دلتا راولم نور نو تاسی کولشه چه خماندان سب سر اوغا گیگی کماندان صاحب لومړی برید من سردار مارتیان ژورنال است در ورسید سردار ما در ولېګل د سنګوریانو په اړه ډېری خبرې کوي دا چې موږ له سره ول حالات سره مخامخ یې ګو څه کوو و مې غوښتل چې وی ګوري همدارنګه نن هغه ورځ ده چې د سازمان لوړ پوړو چارواکي نیول کیږي استخبارات ویلي چې نه خطر رامنځته کیږي که داسې کومه خبره وه هغه هم ځان سره بوزي امرم پر ځای کوي قماندان صاحب مونگ باید آرام اوسه جلیلا دا میرمن یو څه وخت پورې مونږ سره ده کله مې چې فرصت پیدا کړ لومړی دې کار خلاصه ومه دلګی مشه او شاشه د دې میرمنې لیکنه مونږ ته مریخته کوه حوصله او صبر ولره امره پر ځای کې قمندان صاحب تورانا ته کولی شې چې لاړ شې امره پر ځای کې قمندان صاحب تاسو سره څه بد کړي په ښکاره ډول مه هغه کس وواژه یعنې څه ما به نه لیکل پوهېږم چې تاسو غواړئ زه زر وواژل شم استغفرالله اغلې ژورنالیست دی موږ یوازې له ترهګرو سره د هېواد له خاینانو سره کار لرو ښکاره ده چې تاسې له هغه خلکو نه نه یئ همداسې ده که نه زه ژورنالیسته یم زما دنده خلکو ته یوازې رښتیا رسول دی هغه څوک چې د هېواد لپاره ځان د مرګ خولې کې اچوي هغه خلکو ته قاتل پیژنئ او څوک چې بېګناه انسانان وژني هغوی تشویقوئ د ژورنالیست دنده همدا وي ها په هر حال ته به په نږدې وخت کې دا حالت په خپلو سترګو ووینې ځینې خلک وایي چې سنګوریان وحشي او بېرحمه خلک دي په دې اړه زه هم پلټنه کوم سنګوریانو یا الله ته ماته صبر او حوصله راکړه واجل امر وکړئ قمندان صاحب استخبارات رښتیا شول د نازاد قمندې لاندې یوه ډله ترهګرو د کاراکیا سیمه کې قمانډویان په کمین کې غورځولي دي هغوی وژغوري سرداره امرم پر ځای کې قمندان صاحب جلیله زرکا بای وزو سنګوریانو تیار شئ مهمات پورا واخلی لاتی بمونه ډیر ځان سره واخلی اضافه شا شروع نه هیر نکړ ډاکټره ها د شولو نه ډیر سیرو مونه واخله بونشن دلګه مشا یاد از میرکار یاد از قریکار یاد از دریا کار یا نور خارونا ستا میړانه تا سلام دے په هر وکه دې مقام دے ستا میړانه تا سلام دے په هر وکه دې مقام دے ساتم کے دے خارے نہ دے خوب نہ دے آرام دے
یاد ازمیر خار یاد انقره خار یاد انتالیا خار یاد نور خارونا دا ټول خارونا زمان هیوادی زمان هیواد که گزر آن سکار لری زمان رونا سنگا بکمین که خورتا بی ها مونگ هاگوی تا دل کاری چاہتا ور کهو نمانی سرازا تپنی مشبو که بخیه در تبوری دی ګوریان دې هیواد لپاره وینځو یوولو او لسانه دې دل لپاره تیار دي قومندان صاحب که زما حق په تاسو وی بخلای مې دی که تاسو حق پر ماوی راته یو بخای د بیگونه کسانو زاورول ظالمانو ته وخت ورکول نشته تاسو جهاد مبارک وی ملګرو ژوند دې راوړي خدایا دا ځوانان چې ستاسو نوم لپاره ځان قربانولو ته زیته یې وساته تبا خون کایو مهربان ذاتی دوخن دی اخیسته تنس پی چلے انتقام دے تگتن کے دجی خان پر راکی تو نوی بغل آئی راکی دیدی تو آن تخلیه تو ولیش کار کرد. خبر شو خواهد پام کرد. تو کوی با پری رجی نگیر اشی. کاکاسویا لازم دارد کمی. دستی کاری نیکه چپو گولی لگی دلیمی. آمیرا تو ورتا و گورا. کافی سنگ دای. آمیرا. آمیرا تاتا وایا. آمیرا یوش خو وایا. آمیرا. امیرا، امیرا وز تو که کول وقت ندای امیرا سرگه ده خلاصی که امیرا، امیرا زن بسو زیگی امیرا، امیرا سرگه ده خلاصی که ورو را داست تکتی دل خود اون منز که نول ها سده چه وکرل دا خوش حرم دای مون خوایدی ولشی او بل نفریدو ها مون خوایل چل ده زینه یو زیزو امیرا کماندار سای کماندار سای امیر شهید شو امیرا اورورا جاسی وکی سفریانو جاسی وکی ساویست و تایمو پریدائی دامی آشت مونگل پرادی را مهم دا ادولا سلو یا زربار سوو ازر کوئی سر تیرو پٹ پٹ ور نیک دیش رائی دا جورنالیست با مگ بسیتل حمدہ سر روانوی قماندان صاحب ماشا موږ دلته د ماشومانو ساتلو لپاره راغلي یو بې ځایه خبرې مه کوئ خپل کار ته پام وکړئ داسې بیخي ښه دی په څوکۍ کېناستل اسانه دي پرېږده ښه لږ رښتیا وګورې ډاکټره ژورنالیستې ته وسله ورکړه ورنږدې شو ګیټونه کش کړئ د هغې رزیلې بوی راته راځي قمندان صاحب رزیله څوک ده تا ته یې څه زه یوه ژورنالیسته یم په هر څه باید پوه شم تر څو خلکو ته رښتیا ورسوم د دې سیمې د ګیدړانو قمندانه ده ګوره زه د اوس پوه هوا مېرمنې زه د اوس ښه پوه هوا هغه نه ده هغه یوه داسې مېرمنه ده چې تر اوسه یې جوړه نه ده پیدا شوې مورې تا ته ورته د مېرمنې ولاچېشکلېتاغوندې دی شکلې بېخي تاغوندې کارنه آفرین ڈاکٹر آفرین او زکا پوکلا پوکلا دے بارا کاشا دیتا ہو گر آیا زر کوئی چیزو کومندانو بریده وکای حتی وقتی چې ژوندې ونیسې کار ورسره لرم تاسو ګنا ځا قومندانې
همون تیاری نزد قومندانه. سما دا تیار اوسی راکت چانو تیار اوسی فارس ہوئی راکت ڈرازے بندے کئی بندے کئی صبر وکړئ زمریانو ډزې وکړئ ډزې وکړئ د خدای لپاره ډزې وکړئ آخر هم بلاوی راغلی اتاسو سره به ګورم ما ودرېږئ زر کوئ شاته وګرځئ زر کوئ زر کوئ محمود اورورا درناونه تښتې ورپسې ورشئ ورشئ سرګو قومندان صاحب پام کوئ چې تر هغه ورته څه ونه وایئ اوه دې تاسو په ګولې وولې تاسو په ګولې ونه ولې کنه نو دا ژورنالیست خو بیا تاسو خدلان ګړي پوهېږي چې دې مور پرته له دې زوی نه بل زوی لره که نه نور نو یوازې پاتې شوه وګوره دلته هم یو سرتېره وژل شوی دا هم مور درلوده د هغې افسوس نه دی پرته لیدلې چې ورته ووایي تسلیم شوم وویشتل ودرېږه دا ته وایم مه تښته ګرانه تسلیم شه ګوره بیا یې درته نه وایم آقا باش غرول شو آقا نشی بیشتره دیر لره دی وصله دی و غرطه و تسلیم شا خانه خبلا پایگی قاتلا ما پا بیگونا کسانو او چاچه امن غوخته پا حقوی می دازم نده کرده دی او قاتلی آقا تسلیم نشو داده تا خولی دل تورانا کامین که څنګه ولوېدلی په ګزمه کې یو قومندان صاحب په یو مسافر وړونکي موټرې لاره بنده کړې وه او هغوی یې ګواښول کله چې موږ یې ولیدلو نو مسافرین یې برامته کړل د برامته شوي کسانو لپاره موږ ډزې ونه کړې تر دې ځایه ورپسې راغلو دلته یې موږ کلا بند کړو له کوم موټر نه مسافرین برامته کړي ول تیار اوسئ تاسې دواړه به یو ځای او تاسې دواړه به یو ځای واروئ سمه ده راکټ اسو خو باندې مې ژوبل شوی
شاهینا راکټشان په شمالي برخه کې دي هغه یو لازم راي امر په ځکه کومندان صاحب بیا ونه شو پارامې پرې نه دی ټل کوم زنه راته چې سر تیری کسان برم تکړن لن قرینه نشی کېدلې تا ول چې کسان برم تکړن ته غوې په منځ کې او پیغله جلې هم وا څه خبره ده تا هغه موټر کې زما لور چې قرې کې درس ویل ما ترتلا نازا کماندان صاحب نازمه ولیدله ګران خواته تختی سماد از ماره یمون رازو جلیلا زر کا وچزو ډاکټر ته هم دلته پاتې شو او درېګا آرام اوسه اته هم دلته پټه ماشه دا احمقان را پورته کوي پاسه کا سر کا پاسه کا ما ته غک شي مخکشا ملکی کسان ورسره دی ډزې مکوي دلته خطر ودروي آجین لوره آجین پلارا محمود وروره مزه پرو لوره زه دلته یم لوره ژغورم دې پلارا مرزا مرزا پلارا هغه بولا هغه زما پلار دی هغه زمونږ دښمن دی پلار ورته مه وایه که نو نو دا چې زه څه کوم ته پوهېږې خوشه مې کوي دوی ته دې په لاس کښې ورکوم خوشه مې کوي وګوره ټول وږو لیوانو غوندې دي آجین لوره آجین لوره محمود وروره پروتو کا محمود وروره تسا کوي محمود وروره آجین پا ما دازه وکڑه خوره آجین پا ما دازه وکڑه مخافا کیگه محمود وروره مجبور شویده سا خبرات از ما رایا برم تشوی کسان ورسره دی تا خو په خبره نه پوهېږې موږ پسې ولې راځې یو ځای کې پاتې شه اوس به ولګېږې موږ ته به کار وګورې همدلته پاتې شه مخکې مه ځه څه مې چې غوښتل هغه وشول اداده راغلل سرداره ما سره برمته شوي کسان دي وسلې مو وغورځوئ تسلیم شئ که نو نو دوی ټول وژنم اوس یې خوند وکړه هسې نه موږ سره د مخامخ جنګېدلو توان نه لري نازه برمته شوي کسان پرېږده لورې دا مې لور ده ودرېږه ودرېږه خوشي مې که لور مې هلته ده هغه یې برمته کړې ده سامه ده سامه ده د پردیو خلکو سره نه ده تا سره مینه لري مه ډارېږه لور ته دې څه نشي ویلی خوشي مې که خوشي که خوشي مې که چې لاړه شم هغوی ماته څه نه وایي سولین مېرمنې اوس له موږ سره امانت یې موږ نشو کولی چې تا لږ واک سره مخ کړو هغوی داسې کسان نه دي څنګه چې ته یې په اړه فکر کوې مېرمنې هغوی د نورو کسانو په کار اولو ځان خپلې موخې ته رسوي لورې لورې مورې لورې خوشي مې کوي نه مزه کوي ډزې ونه کوي ډزې ونه کوي زه ژورنالیست او لیکواله سولین یم ډزې ونه کوي ډزې ونه کوي دا څوک ده؟ دا زما مور ده ژورنالیست سولین هغه مشهوره سولین همدا ده ها سماده سماده ډزې ونه کوي پرېږده چې راشي په هر حال اوس به یې خوند وګوري دا ښه کار ونه شو زه ډاډمن یم چې راځي له نازه هغه زموږ په وړاندې کاروي
لوري زه ژورنالیست او لیکوال سولین یم د کوردانه د دوې تر ټولو لوی ملاتړ کوونکی یم زه تا پیژنم ته هغه ژورنالیست دی چې د سنګوریانو په ضد کار کوي هو دا زما لور ده مورې مورې زه ډېره ډارېږم لوری لوری مه ډارېږه دوی زموږ خپل سرتېري دي دوی موږ ته څه نه وایي مه ډارېږه زه مه خپله لور اخلم ځم څه وایې دې ته وګوره خپله لور اخلي ځي ما ته وګوره دلته راتګ ستا په لاس کې و خو بیرته تګ دې زما په لاس کې دی زر کوې دا هم په قطار کې ودروئ ما ته وګوره ډېرې خبرې به نه کوې که نه لومړی تامرداره وم داسې نه شي کولی اوف دې ډېرې خبرې وکړې خوله یې بنده کوئ سمه ده نازا قمندانې سرداره زه دا ښځه نه شم زغملی دا خو ډېرې خبرې کوي ما ته وګوره ما ته خو غوږ شه که ته نه غواړې چې دا ژورنالیست او لور یې ووژل شي نو ډلګۍ مشره او ته ما ته تسلیم شئ دا بیخي لیونۍ شوې ده رازیلې مردار مخې ژورنالیست موږ پورې څه اړه لري کم اخله ډلګۍ مشره دا ښځه د سنګوریانو دښمنه ده ستاسې د لمنځه تللو لپاره هڅه کوي که دا ژورنالیست او لور یې ووژل شي نو پړای په چا کېږي په دې اړه لږ فکر وکړه تسلیم شئ کانونو مور او لور دواړه وژنم دا رزیلا هره ورځ سرزوري خبرې کوي آفرین دی وي جلیلا ډېر سخت حالت کې ګیر راغلی یو قمندان صاحب زه خو وایم چې پرېږدو یې په هغوی هېڅ هم نه کېږي هغوی زما لپاره نه تسلیمېږي هیله کوم داسې مه کوئ خیر دی له دې لوبې نه تېره شه خیر دی که هغوی تسلیم نه شي تاسې مردارېږئ خپلې دندې لپاره به شهید شئ خیر دی سردار قمندان مرسته وکړئ موږ به ژغورې جلیلا قماندان صاحب پام کوا چې ونه وایې موږ ورته تسلیمېږو دا بې ځایه خبرې دي خپل حد وپېژنه اسکاره ستا په وړاندې لومړی بریدمن دی شاهین رښتیا وایي قماندان صاحب پرېږدئ چې یو بل وخوري سرداره پرېکړه دې وکړه موري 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 ما ته وګوره دویمه ګولۍ به یې په سر لګېږي سرداره موږ وسارې زمریانو قمندان صاحب موږ د دې سایل نه شو کولی چې مور او لور ووژنې قمندان صاحب تاسې وژنې داسې مه کوه قمندان صاحب هغه رزیله تاسې ژوندي نه پرېږدي موږ نه وژنې د سرحد نه اخواته مو بیایي په دومره وخت کې تاسو موږ پیدا کوئ نازا سمه ده تا به ګټله راځو شاهینه زموږ پال وساره سمه ده قمندان صاحب راځو برام تشوي کسان لاندې راولېږه ډېره ځیلې یو هغې ژورنالیست دی موږ په دام کې وغورځولو قمندان صاحب که داسې کومه خبره وي نو له هغې ژورنالیست سره بیا موږ خپله حسابي کوو خپلو منځو کې پلان مه جوړوئ تاسې نور ختم شوئ لوبه ختمه شوه سنګوریانو څه ته پته مه یې ومه وژنه که نه زر کوه مه ودرېږه تا کې دومره زړه شته او که له خپلو باداران نه اجازه غواړې ما ته وګوره احمقه دا ژبه دې درته پرې کوم پرېږه که نه زرکو پرېږه که نه دوی ونیسئ خوشکه
عقل مې له لاسه ورکړه، عقل مې لاړه. هغوی څنګه ورته تسلیم شول؟ څنګه دا چې هغه راځي لا زموږ په کسانو څه کوي په دې اړه هم فکر کول نه غواړم. زه څه پوهېږم ډاکټره، ډېر مې ورته وویل، زما خبره یې وانهورېدله. ټول د دوی له امله سمه ده لورې، مه ډارېږه. اصول نومې مېرمنې، ما ته وګوره، ما ته تا د څنګوریانو نوم بد کړه. هغوی د قاتلان وګڼل، جنایتکاران دې وګڼل. استا او دین الله پارا دې زموږ کسانو خپل ځانونه قربان کړل، خپل ځانونه یې قربان کړل. اته هیڅ نه شرمېږې، نه شرمېږې. الله ګه وشرمېږه، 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 وشرمېږه. د سنګوریانو د ختمولو هڅه دې کوله، د سازمان پلوي دې کوله. که سردار قومندان نوي موږ هم ختمېږو. اوس نو خوشاله شوې؟ ها تاسې ولې غال مغال کوئ؟ زو قومندان صاحب ژغوره او دوی سره ولې وخت ضایع کړو؟ ګورانه کان وشتون کې په دې لویو غرونو کې موږ هغوی څنګه پیدا کړو؟ موږ نه پوهېږو چې هغوی کوم سوري کې دننه شوو. موږ ورپسې ګرځو. اجندا نشي زغملی چې په سردار قومندان او ډیلګي مشر جلیل څه وشي. البته چې مرسته کوي، زر کوي. دې ورځ ته ډېره په تمه وم. موږ هم ستا دې ښکلې مخ پسې ډېر خفه شوي وو. بېزو مخې دا نقاب دې یو ځل له مخې لرې کړه. دا چې لاندې څه دي، زه ورته ډېره اندېښمن یم. د دې لپاره چې زه تا ووژنم، زارۍ به راته وکړې. زه له تا سره ژمنه کوم. نازا، ځان ته دې کار پیدا کړه. هغوی موږ پیدا کوي او دا کم درته په بل مخ کوي. بې ځایه مه په تمه کېږه سرداره، تاسو څوک نشي پیدا کولی. تاسو د سرحد نه اخواته لیږدوم. قومندان صاحب عجل دی. دوام ورکړه نازا. قومندان صاحب، د سنګوریانو د ډلې قومندانان سردار او ډلګۍ مشر ما سره دي، دواړه مې نیولي. دا زموږ د سازمان لپاره یو ډېر ښه خبر دی. ښه کار دې کړی نازا، رتبه به دې پورته شي، کېدای شي چې زموږ د ټولو قومندانه شي. ژوندی اوسي. سم د لاسه دواړه ووژنه چې دا کار خلاص شي. خیلورتا و گرزای بیا خیلورتا و گرزای که هاگوی ووژنو سم کار نکی گه قومندان صاحب. هاگوی سون گوریان دی، سردار او ډلګۍ مشر مونږ سره دی. د جنرال په وړاندې ښه ګټه اخیستلی شو. ګوری، زه هاگوی د سرحد نه اخواته لیږدوم. په دې وروستیو عملیاتو کې مونږ ډیره مرګ ژوبله ولیده. د سرتیرو مورال به مو بیرته ښه شي. اخه دا قومندان صاحب، خدای مو ووهه. زه لاړه شه چلی، قومندانه یوازې مه پرېږده. آرام شئ، تیار شئ، شاته وګرځئ. دلګي مشر وژل اسانه دي، هغه سمه ده. خو سردار، مننه کوم سرداره، مهرباني وکړه.
کېږي. زه قمندان کېږم سردار غوره. سردار نشي کېدلی، زما د زوی ژوند یې هم وژغوره، همدارنګه له سردار سره. قومندان صاحب، زه د هغوی د قومندان غم خورم. ټوکو غوندې ښکاري، ورته یې وویل ویې وژنه. جلیله، دا ځل خبره جدي ده. یو ځل له دې زنځیرونو نه وژغورل شم. فکر نه کوم چې دومره وخت پیدا کړو. زه نه غواړم چې د دې رزیلې په ډس ووژل شم. تر وروستۍ شېبې پورې مبارزه کوه، که نه نو په غوسه به له دې نړۍ لاړ شم. دعا کوو جلیله، دعا کوو چې زمونږ کسان کم پیدا کړي. انشاءالله قومندان صاحب. وګوره محموده، هیڅ کوم پال نشته، هیڅ کوم پال نشته. نو وینې واوره ورېږي هر ځای کې، واوره پراته ده. نو معلومېږي اوس نه څه وکړو، د هغوی ځای څنګه پیدا کړو؟ ګورئ، که اژین چېرته دا غورځولی وي، نو نیت یې دا دی چې قومندان سره مرسته کوي. که یو ځل مې هغې سره خبرې کولی شوې. ګوره محمود وروره، زه یو پخوانی ترهګر یم. ماته د هغوی فریکوینسي معلومه ده، خو یوازې یوه ستونزه شته. موږ چې کوم غږ ستا لور ته کوو، که هغه راځي له خبره شي، خبره خرابېږي، د لور کار دې خرابېږي. ډاکټره، نشي خبرېدلی، زه یو شفر لرم، اژین په هغه ډېره ښه پوهېږي. رښتیا؟ زر کوه. ولې ژاړې نازا قومندانې؟ زه نه ژاړم، سترګو کې مې څه ولوېدل. دا مې د پلار شفر دی. لوره، اژین. پلارا، اژین خوره، اصل ډاکټریم، اندې پلارې او ملګری دی. اندې ما خبرې فریکوینسي شپږ پنځه سره وکړه. لوره، اژین راشه. لوره، پلارا، پلارا، ما ته موایې چې راشه، زه نشم راتلی. مالا وژړه نه بدتره وي. نور نه ته مور مې ما هېره کړې پلارا. داسې مه وایه اژین. ګوره محمود وروره، اوس به له دې خبرو نه تېر شو، یعنې اصلي موضوع ته به راشو. یا پوښتنه ترې وکړه، نه کان وشتونکی یم. اژین، زه یم شاهین. د قومندانانو حالت څنګه دی؟ مسکې بندې کړي دي. جمال قومندان د هغوی د وژلو امر وکړ. اژین، ته مجبور یې چې په یو ډول سره هغوی وژغورې. زه څه کولی شم؟ هر ځای کې ترهګر ولاړ دي. اژین خورې، اته موږ ته د کم ځای راوښیه، تاسې کوم کم کې؟ کم د سایه کایا جنوبي لوري ته دی، خو ډېره ښه ساتنه ترې کوي. همدارنګه تر څو چې تاسې راځئ، هغوی قومندانان وژني. اژین، ما ته غوږ شه. تر څو چې موږ راځو، ته باید یو څه وکړې. سمه ده اژین. قومندانان وژغوره لورې، وژغوره. پلارا، زه څه کولی شم؟ له چا سره خبرې کوې جلۍ؟ هېڅ. مخابره کې ډول ډول غږونه راتلل، هغه مې کتل. ته مخابره راکړه چې زه یې وګورم. ځواب راکړه. څوک نشته، غږ نشته. ګوره، کوم بې ځایه حرکت ونه کړې، که نه نو بیا دې نه بښم. زر کوه، مخکې شه، مخکې شه.
چورلا کرا اغلا و تختی چه خبر ده؟ چه خبر ده؟ او دوی ده کم زی لکم زی نپیدا که راغلل قماندان صاحب ده ده غاک تو گورا آفرین زماریانو اوز بز مگ زماریان ده تا پیسر که رخ کتا شبی بی اداسی مو ادری گئی ادازای سنگا پیدا که جلیلا ده کار که کما خبر اشرا ده چورلا که غاک هم بل دا ول ده هم دارنگا پا دوم را لگ وقتی هاگوی دا کمزای نشی پیدا که بلای داوست خبر اوه کماندان صاحب لارا جلیلا دا کار زما هیچ خواه نشو لدیر نگ دی زای نبیرتا و گرزی دا پر احتیاج چی غاگی هم بل داول و انشالله چی کما سنزا بنوی چورلا کا لاڑا نازا زواب راکا نازا مخابره تواری زواب نوار کوی اللہ چورلا کی نوار دارا شوام نازا قماندانی احمق اللہ چورلا کی نوار دارا شوی ده دولتی و چورلا کا ده کم لسر نتی رشو سر حد خواتا لڑا لکا چه غرزیگی پریگ ده چه غرزیگی تو وست چورلا کا پریگ ده سده وکڑا سونگوریان ده مردار کرل لاغ بلاو نخلاس شوی امر ده پرزای کون قماندان صاحب دی آغوی وجلو تا خود دیر ور خطاوی تاس وکڑل زر تر زر از ما امر پزای کا کنانو دولت سر پلاس لرولو دی نیسم و زهارا در نخلم سما ده قماندان صاحب امر ده هم دوست پرزای کوم آجین امر وکن از قماندانی سنگوریان ده بانده رو باسی بس ترگون از قماندانی ده شیطان دار آتک ده خیر نخنه ده قماندان صاحب ده شیطان دار آتک هستین هم ده خیر نخنه بی خوده که چنگه چه دازل ده وقت را غلی چه مونگ اخپل روحونه اخپل تختان توست برو دازل اخکاری چه دار ازیل اخی نیت نلری قماندان صاحب تر ده زیه پوره و لطاسر می دیر جوان تیر کرده دیر خیو رازی مو تیر کردی دیر خطرناکی پیخی مولی دلی خوال تا سر پوسی دلو حیث پکی مانه نیم حق دیره تا او بخا جلیلا مخفا که گی قماندان سای انشالله دشوان تر طولو لوی احیلمی پورا کیگی اوز دخ پلو نور شیدانو سنگ دورزم خدای پا منی مخط مشوا اشهدو الله اله الا الله و اشهدو ان محمدن عبده و رسوله موگ اور تخبلا سینانی سو موگ اور تخبلا سینانی سو خو اور موگ تا سنوائی خو اور موگ تا سنوائی سکارواتی ملی کی گیزی پا خلا مخا موگ تا زیان نرسا بی موگ تا زیان نرسا بی اور خبل مخ آڑاوی مخز موگ دا مخلی دلونا دخبان پا گر دور شو مخز خبل مراتا درسی دونا غلاشا غلاشا احمقا موگ دا حقوی درو حضابیو حقوی موگ پیجنی موگ دا برک نازان سی علی کرده دول موگ پیجنی ده ظالمان پسار حد میزون که سزایو ده دوستان خوشحالیو ده دکمانانو ماتامیو اتر دمو اول غلشا ده دکمانانو پا غاگونو که ده شرشاری غاگراولو پا گلدوش و بایرانونا ده سپوک مای او سوری بایرانلا مارا
داسې چې دا نو مردار شه. شکر خدایا. زلزله شکر. جلیلا نه جلیلا ورورا جلیلا رازیله لرکه دا لرکه خوشکای لرکه لرکه دا لرکه خوشکای زرکه واهلا خوشکای خوشکای بشرا خانو خوشکای بشرا خانو خوشمکای خوشکای جلیل چه شهید شد تنها خلاصه گی رازیله تنها خلاصه گی بده هواد که زرگونه جلیل خونده کسانش را زرگونه سردار خونده کسانش را شتار رازیله شتادی رازیله مصطفی خونده کسانش را ارهان خونده کسانش را رازیله ادا پورتا کی یه افزای که بگر سوی چه مرغانی بخوری خوشکای بیشرفانو خوشکای زرگوی ویسی جلیلا جلیلا وینا دی هم داسه نپاتی که گیزو ماره نپاتی که گی کز جوان دای و کز جوان دای نو من پس نور کسانش شا دی رزیل سر با حساب بکی در آوالی خوشم بکی جلیلا خوشم بکی خوشم بکی خوشکای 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 ارتفاع لاس اور کو کمانڈان سے آکشا خوشم بکی خوشم بکی خوشکای زدی اجال گھر سم رازیلے خاتمہ شوئے نور نو سے چلی لی ہم اصاب خراب ایسا ہم تابو جوڑا ون کا ایسا ہم بابا وہ گو رہے بستے بستے اصاب خراب ایم دس مسیح خلے باندھا کئی زرکوائی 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 مخکشے زرکوائی شکر ای سردارا تمی و نشوی وجل ای سردارا که اقل لاره هم دا اسمه او واجنا کانونو دو واجل که دلو لپارا بزار ای بکه دو واجل که دلو لپارا بزار ای بکه سنگوریانی و واجل نازا کته هم اخل لرینو غلای شا و وجل شول خدا با ده مانا جل آقا و بلاو نو وجغورل شو وست نو ما تا خواک شا ستاسو لسانا چی ده دولت کما چولا کتیر شوا فکر کهو چی مار لرون کسی مکی لوی دلی دا امانگ ده خبر را ورسی ده چاگه که لوڑ بودی قماندان آن دی آقا چولا که پایدا که دول کسانی ونی سا پسترگو قماندان سایب از را رکات وکا چولا کدیر مهمه ده وقت لازم ور کفا اتا هم دلتا پاتی شا اما ودری گئی ادا زائی بند کئی بسترگو کسان را ٹول کئی ادل دسوک پاتی نشی وزو بسترگو نازا قماندانی
زرکوی لگا بیڑا وکھئی زرکوی زرکوه چی بی غرزه او یاو دوا دره چه خبره ده تاثیر ختم شو زله ها غیناره نراغله استاسی پاره هیسو که خبره نکوی اصه خبره ده راو رسید قماندان سایب آفرین زمریا اخیه مال کنی ماشا زرکوی چیزو زرکوی زرکوی حلکانو پارشه ودرهگا ودرهگا سمد سمد رزه تسلیمی گو آقا بل اسکار چرتا دای زرکو حالوایا آقوی چرتا لارد دلتا سمسکی کماندان نه دای بولای انداز چه دا نو هغه به هم دلته کوم ځای کې بخوار کې گذر کوي زر کوي کماندان صاحب ماشا کماندان صاحب ماشا کماندان صاحب جلی کماندان صاحب کماندان صاحب جلیلا دلته یا زماره یا دلته یا کانو راټول شئ دلته دای زر کوي راشئ کماندان صاحب زر کوي زماره نو دلته کې عدالت دای زرکوی ماشا زرکوی را توکای زرکوی زرکوی دکتر جلیلا ماشا ماشا زرکوی تاکرا شو لگ دورا صبر وکا زرکوی دکتر ماشا وشو جلیلا خدایا لطفا شکر کاو زماریا تکایا ها تکایا کماندان صاحب ګولای شو بل نکړم دی یوې شی به لپاره مې ځان مړ فکر وکړ استاد ورته مونږ ژوند وژغور محمود اورورا هغه ته وکړل کماندان صاحب د تمانچې ګولې به درې کړې وي په ځای تمرینی ګولې یې کړې مخابره تواله جواب نو ورکوي زرکوی اسیران خوشی گئی نازا خومندانا پتا مادا زرکوی تو منچا که تمرینی گولی دی خومندان صاحب روستایی بیا مونگ تا خبر راکا خوکر اختیا وای ما هیچ کلام داسه فکر نشو کابلای ما هم داسه هیچ فکر نشو کابلای خومندان صاحب آفرین دوی پارشین محمودا پر احتیاج چه دیر خاطر را لری کمانگ حقا هم دخای نانو للاسه وش گرو دا کارم کی که محمودا صبرو که ها
هغه چورلکه مر لرونکې سیمه کې چیرته نسکوره شوې ده. منځ کې یې لوړ پوړي قمندانان دي. داسې مه وایه قمندان صاحب. نظر لاړه چې هغوی پیدا کړي. له هغې نه یې مخکې موږ باید پیدا کړو. زر کوئ زو زر کوئ هلکانو زر کوئ زر کوئ. چولکا ولیدلې ده هغه ځای راته معلوم دی. موږ هلته ځو. چې په هغې چولکه کې د سیمې لوړ پوړي قمندانان دي. که هغوی د ترهګرو لاسته ورشي دا زموږ لپاره هلاکت ګرځي. حالات ډېر جدي دی. هر څه چې کوئ ویې کوئ د ترهګرو نه مخکې هغوی پیدا کړئ. امر هم پر ځای کېږي قمندان صاحب. کله چې نازاره ځلې تا ته وسله ونیوله لاس یې لړزېده. ته یې ویشتلی ونه شوې. فکر مې ورته وجلېله. قمندان صاحب لکه چې هغې تا ته سترګې پټې کړي. زر کوئ تیز شئ. دوی خو سونګوریان دي. هغه ډلګۍ مشر حمله ته وژل شوی. نو زه قمندانې ته به خبر ورکړو. موږ یې ولو سرتېر یو. بام دی تله کوم ځای نه پیدا شوې؟ لور مې ولېږله ډله مې وڅارله. دې کار ته وګوره. هغې ژورنالیست در هګر ووژل. دا هم غونې قاتله شوه. ها پرته له دې چې د خپل ژوند په اړه فکر وکړې زموږ لپاره مو د خپل ژوند لږ وخت سره مخ کړ. ستا لپاره نه، د خلکو ژوند ژغورل زموږ دنده ده. له تاسو سره مې زیاتی وکړ. کوم لاسي کورمې چې راټول کړي وه هغه څیرې کوم. نونو سونګوریان زما لپاره اتلان دي. همداسې یوه لیکنه کوم. خیر دی، ما وبخئ، ملګري به شو. سمه ده سولین، ناوخته شوی خو بیا هم ډېر ښه. سمه ده، خو ګوره داسې کوو. لومړی دې لیکنه لولم ژورنالیست دی. که خوښه مې شوه تر ټولو ښه ملګری دې کېږم. خپله ملګرتیا درسره پالم. زر کوئ بس دی، نور نو ځو. زر کوئ هلکانو.